بسم الله الرحمن الرحيم وارفعين بدنا पावर पॉइंट उनकी सेक्शन आप पूरी वाइल हो सेक्शन संग जुड़ी किसी ने डिलीट की किसी ने की ये तो वो दबी तातुर सही काटना देखा था लाइन तो खूब बावर लगा मैं प्यार मिला है इसका स्तावड़ी शहर पे अच्छा है तो नाला पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिला मखलास का कुछ खबर वाने तैयार रोड शो प्रेजेंटेशन दे गोरे दाउस तोरनो रे जमंग गलते हो उस्ताद मंग ते पंदुन की वजह पर आकर बता सुयो प्रेजेंटेशन जोड़ के हो सही शो विशेष पर बारे की पिप्सी को कंपनी को बारे नो मंग उसो को रदा डिजाइन तो जोड़ कर ले द प्रेजेंटेशन जी तो बताई की तकस सेम की बताई यो मिसाल ले दाने वजह पे मंग तरह तो बता सके नहीं किताब ना इंटरनेट ना शिमवा दाखले के पिप्सी को कंपनी को बारे की معلومات دی شاگردان ته راځي لسه کو کې مونږ د وځي پراکړه مونږ کې نسل معلومات مونږ انټرنیټ نه واخلو هم خپل اول ویل بیا مور خلکو ته پرزن وای شو ورډ کې نشي پرزن کولای ایکسل کې نشي پرزن کولای واځي نه پروګرام واه نو پر صورت دې پر موږ درس مونږ وایلو دا بولډ ایتالی کو دا شین خورو را دا ماغه تکاریف خبرې دي بورډ کې لیکل لې इटालिक के लिखल ले अंडरलाइन के सही शो शेडो तो वर के दाम वैल्यू तो दीजिए पूरी वैल्यू तो खैर कुछ भी दस्तास दिया दो थ्री दिन दल दस राजम डीजी की फर्जी मिसाल या बल जी की दाग टाइटल लोग हो रहा मैन सेंटर के लिए कवाड़े राइट रावड़े लेफ्ट रावड़े सेंटर रावड़े दीजिए ने कोई लेशी कंट्रोल आर एल आउट ई a left or right or e center push way bal da azma likal ta kato gore se da likal dal ta so gore da ya bal se o she da likal dal ta so gore kare pam khadi ta so da likal zama gair munazam di dal ta yola indi por di o di sur di wal da munazam kil ta na justify ba nikle wo tul sab munazam to सेम साइज रहा टू बर्गर बे जस्टिफाई लो लो क्यों मत हम के सही बात है ना हाय जस्टिफाई खले हमेशा दावा तकलीफ लगा टूल जाइन के पास ला मासी लगा या उसी के पास ला यहाँ टूल तकसीम ही पड़ी रहा मंगोर दिल तो गोला दिल तो गोला दिल तो दिल तो अब कुछ होता हाय जस्टिफाई लो अखलम टूल पास ले मैंने सर आवास ला दाखल अच्छे से नहीं जस्टिफाई दावा खले हमेशा वाड़ी दे गोरा द नंबर मॉडल करें कहने यो दे ਦੇਯੋ ਨਦਰੀ ਨੰਬਰ ਪਸੇ ਬਣੇ ਤੋ ਬੁਲੇਟਸ ਰਵੜੇ ਬੁਲੇਟਸ ਮਰਮੇ ਤਸਲਨ ਗੋਦਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨਦੀ ਦਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੇ ਵਾੜੇ ਪਾਉਂ ਦੇ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਮੌਜੂਦ ਆ ਦਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੇ ਵਾੜੇ ਸਹੀ ਨਾ ਆ ਕਦਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੇ ਵਾੜੇ ਆ ਦਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੇ ਵਾੜੇ ਕਦਨ ਦੇ ਖੁਖਤਲ ਵੀ ਖਿਦਲ ਤਰਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬੁਲੇਟਸ ਚੇਂਜ ਕਵਲੇ ਵੀ ਖਿਦਲ ਤਸ਼ਰਾ ਅਗਲੇ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਕੂਲ ਹੋ ਗਿਆ ਖੁਬਿਆ ਟਿਕਰਾ ਸ਼ਿਕਰ ਇਸ ਕੋ ਯਗਾਨ ਨਫਰ ਚ ਮਿਸਲਨ ਵਰਡ ਇਨ ਵੇ ਰਿਪੋਰਟ ਪੈਂਡ ਕੀ ਕਾਰ ਕੀ ਕੁਇਸ਼ ਕੋਲੇ ਬੰਦੇ ਗੁਰਾ ਜਦੇ ਪਜੇ ਬਣੇ ਕਵਾੜ ਚੇ ਤੇ ਮਸਲਨ ਤੋਂ ਬਲ ਸ਼ੇਰ ਆਵੜੇ ਕਸਟਮਾਈਜ਼ ਸਲਾਸ਼ਾ ਜ਼ਵਾੜਨ ਜੇ ਮਸਲਨ ਸ਼ੇਰ ਆਵੜਮਾ ਦੇ ਪਜੇ ਬੰਡਾ ਅਨ ਖਰਾਵੜਮਾ ਓਕੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਓਕੇ ਉਸ ਕੋਰ ਟੂਲ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਆਵੇ ਆ ਨ ਖਰਾਵਲਾ ਓ ਕਤੋ ਚੀਨ ਦੇ ਦੇ ਪਜੇ ਬੰਦੇ ਬਲ ਸ਼ੇਰ ਆਵੜੋ ਸ਼ੇਰ ਆਵੜੇ ਅਕਸ ਆਵੜੋ ਪਿਕਚਰ ਤਲਾਸ਼ ਅਕਸ ਕਮ ਜੀ ਗਰੀ ਦਾ ਤਿਆਰ ਅਕਸ਼ਨ ਦੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੋੜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮਸਲਨ ਮਾ ਦਾ ਆਵਾਸ ਤੋ ਓਕੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਹਰ ਯੋ ਲਾਈਨ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਆਵੇ ਦਾ ਆਵੇ ਓ ਕਚੀਰ ਤੋ ਤੋ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇ ਖਵਾ ਜੈਸ਼ ਬਚਨ ਰਾਸ ਤਲੇ ਸ਼ੇ ਰਿਲੇਟਿਕਸ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਸੁਣਾ ਵਾਲੇ ए साइज घटाया और कोटे के इच्छा रकम किया होता वो रखा शुरू करना शुरू और दारंग वाले कार में कहीं दारंग दारंग का वाह कार के चकले तो संबोल वाह ले संबोल मसलन माता का संबोल वाह वस्तो दाम ही वाह वस्तो दाच तो वाह वस्तो उस कवार के तो रंग बदल के रंग जैसे सुर वाला होता साइज इस रंग वाला बोले साइज इन दोनों वाला उस तो बोला कुछ खबर माने जो देखो जैसे बना का नंबर वाले नंबर हिमस्टम मुसरा चेंज के दिन चेंज के बोले शो नमस्ते को दाना वर्ण मुद्दा वापस पूछ वे लग पड़े बलवाड़ चप्पल से दा कारण की वाली कारण कैसे कर चप्पल रखते हैं फासिलन दा वर्क करे आ कशीर फासिलन ज्यादा कि बेकम वाले शीले खुद को दा फासिलन सके ज्यादा इधर इवेंट सके कम ही रहता बार सूरत बल देखो तो मुंह सरच शीले कशीर मंगा इंग्लिशी लिखो डाइस मालो लेफ्ट राइट کچیری فارسی لیکو پختو لیکو رائٹ ٹو لیفٹ امخ کیا کارٹس می جوڑا ولا گورا نو ہمیشہ چکل دا فارسی لیکل اگے گڈ وڑی کی فارسی او انگلیسی چ مکس لیک دا ولا اخلی ہوتا فارسی چ لیکلا کدا اونی لیوان اخلی اگر وڑکی گی وین
مثلا اول د فارسی لیکل به انګلیسي لیکي انګلیسي آل ته یو فارسی دی خو درځي یا پښتو نو همیشه چې د فارسی لیکل په یا پښتو په دی بکل کې مزه کدا پښتو فارسی دی پر درځي مزه کدا انګلیسي دی خو وړه وړه نو تم چې نه زه انګلیسي دی درځي فارسی بل دل تم سره غاړي لای نو منځ کې فاصله ورکې څومره فاصله ورکې دونه فاصله دونه فاصله چې لږ ځای ونیسي کنه زموږ پرزنټیشن زور مخکې دونه بيخي کم وسط نه لګړ شي که تخپل کسټم اندازه ورکې لاین سپیسینګ اپشن تر نشو څومره فاصله ورکې هو دا خبره لیکل دی ګوره لیفټ غواړي رائټ غواړي صحیح شو رائټ ټو لیفټ اندل ته وایې کنه تر هغه ګوره رائټ اما یو شی د ټول هغه کړی دی ګوره فاصله ما ده ته وایې څومره فاصله لاین سپیسینګ زور تم چې ډبل ورکو 800 بيخي دیجن کوم هغه دینم کولای شي دیجنم کولای شي یو شی فرق نه کوي پوه شو خبر باندې دا دی پدې ان مطلب دا دا هم ټایپ نه دی دا زیاتره ټول ډیزاین په اړه خبرې کوي چې څنګه موږ خپل پرزنټیشن ته ډیزاین ورکولای شو صحیح ده او کچې ریوارډ عملی ډیزاین باندې بیکار کوي ترانزیشن انیمیشن سلاید شو دا درې ټاپ نه دی دا عملی پرزنټیشن پر کې کار کوي نو دا نه دوه صدې ختم سره شیری دا زمونږ پرزنټیشن دی اول سلاید دا اول سلاید یا تم سلاید اته وشه دی کوړې دا اوس فل نیو کالم دی کوړې نور کالمونه مو واشه پکې مثلا څنګه زلته له اندر راغلم دین اوس سم یو بل کنټرول ام میک کنټرول ال کنټرول شفت ام میک لیکو نو اس سلاید مو واغستو نو اس سلاید مو واغستو اوس څه کوم دی کې غواړم چې دوه درې کالم واچم دا ځکه ویز کی ابل ځکه ځکه چوسی اوس فل زما سو کالم یو کالم دی زه غواړم سو کالم شي جسٹیفائی اور د پارک ته سي سو کلم وړم ته درې درې کلم ها اوس لازم یو کلم شو زیات خلک ګور پروگرام کې زیات څه کلم نه سي باندې خو بیا هم هغه دراغه پروگرام پرې سلیکټ کې معلومي اول دویم او دریم صحیح شو نو مور کلم نه نه زیات کلمونه هم تکول شو هغه وخت کول شو دا اوس ولې زما په نظر باندې غیر فعال دي ځکه سایز کم دی کل زید زیو سی گانا نو کولا شی او دیجی نو کولا شی مونگ دا خبر کلمونو اندازه سو کو چینج را چینج کو پر صورت دا ولی کار نکی دا سکی کار نکی شی دا کم فایل ما ایس خلاص کرده دا 2003 فرمان کری زمان خیل والی زسا کو ما پاورپوینت سر نخلاص کرده سر نمیچ خلاص کرده دلتر ازم نو اسلاید اخل ما دا اسلاید نو خوخ کرده صحیح شو اوس زړه زړه زما د نن تمه څو کلم وکړ دي صحیح شو څو کلم نه وکړ دي زما دوه کلم وکړ دي زما درې کلم وکړ دي زما درې کلم خوراک خو څه زه نکړ کوم دا زما لیکل شو کوړ دا فاصله نه د دې په منځ کې دا زیاته کم کی هغه ما چې د 2003 فارمټ خلاص کړو نو په دې خاطر باندې افایل 2003 فارمټ حساب دی ګور مور کلم ته راشه څومره سپیس ورکې فاصله کې دونه فاصله ده ګور فاصله نسبت نه کړه زیات شوا بوش په خبر باندې د دې بودی دا موږ سره د کالم اوشن دې خو ته موږ سره بل د ځلي کما دې ستنه ما یو ټایټل مو تولې کړه دا سب ټایټل مې لري یو ټایټل مو تولې کړي ویلکم اوس دا ویلکم کوم ډیزاین کې واړې د سی واړې د سی واړې ګورې د سی واړې کوم ډیزاین کې صاحب خو دې ډیزاین ته انتخاب ورشي ته تم شنه نارمل ډیزاین ته واخلئ الاین ټیکس ټیکس مثلا زیاتره وخت د پام کړو ستاسو دا د ټیکس باکس هټو ټیکس باکس مو هټ کو دا لیکل کوم چې ټیکس باکس مینس کړي زه غواړم دا ټایټل تلار شي بر اثر تلار شي ټاپ ته راوړ باټم ته راوړ او میډیم باندې مور اپشن مل دشته بګي کوم چې غواړي وو دلته اما غ یو شی دی بګي زه غواړم ورټیکل الاینمنت سره هم غواړي زه تم چې دا ورټیکل دی ټاپ تلار شي خو هوریزنټل څنګه غواړي د سی یو دا خو مودي او مودي افق کوم چې غواړي هوریزنټل لیفټ غواړي دا وبخي ہوریزنٹل زما خیال نشتا بکی صرف ورٹیکل دلتا گورے نلری ورٹیکل اگا پریزنٹ اندر دلی نزو تم سے چلو کا سنٹر ٹاپ تے راڑا بکی سنٹر تے راڑا دی زندہ کوش مسلم ما میڈل باو سبتا کوش بخبر باندی دانور اما خبر دی ٹیکس ڈائریکشن سرکم غوڑا مخکم چھو لے دلتا
وانا دسي غوالي دسي غوالي دسي غوالي ليفت نسون فاصله اوت وركي رايت نسون فاصله اوت وركي كو دا تولي كلي دلتا زول ملاز زولي ترى ما خبري دخان دل چي نشتا بي نبار صورت الان دا اكارو اغن روسا كوار دين دا غلي كل ندي يو سمارت آرت تا بدل كي زوالم شدا دا شكل دا بدل كم كم شكل تا مثلا دسي ديزاين تا بدل دسي ديزاين تا صبر كوار دين نور تاتا لمبكي ولي كي نور تاتا لمبكي لكي لشي ولكم يو شبكي او هغه روسه متولې کې چې مین ټاپک فرض مثال صحیح شو ټاپک او هغه روسه مثلا سب ډاکومنٹ ان سی وري دا یو غلی هم هغه ټیکس واغ سب ډیزاین ته بدل کړ نو دا هم سره چې شي کې به ډیزاین ته ورکول د سلیکټ کړ ډیزاین ته کور شي سټایل نه بدل کړ ان کم سټایل دا سټایل چې مخ وخت صحیح شو ډیزاین کلر چینج کول شي دا سوبر خسته کال را او دې لی اوټ شکل بل دا شکل منه د خوخته شکل ته زما خوشته وو خپل چینج کوي پکې خدا به دوست موزات دي درازي اوس په خدو نه پوښي په چیر تاسو غواړي هم دا زمين دا ادي ټیکس نه دی دا غواړي تاسو سمارټ آرټ بدل کړئ نه کول شي دا شیپ دی مثلا کچېری نیو شیپونه تاسو په کاري مثلا دا شیپ به وکړ دی دا سوبر شیپ دی رنگ مو تور کنه څه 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 کومري نه مو تور کشي افغانی حالت پی اچھی درش دی جن شپ رنگ واس او پلان تو واس سو ور کولے چھ نس کیو تھیرم رسن کیو درس چھ لڑے دی سوے شوے دی بیخ دی جن مطلب شپ را وسلے شو گا زیدا چھ دام گدل تم ویل دی انزرٹ کی دی جن کول شا شپ ور تر بل ارینج دی ارینج لا کسن گشتا ست معلومات چھ تم ور پروگرام کی ویل دی شکل بن سر بن یو بل شکل اڑو انزرٹ تلاڑم یو شیپ نو واغسته کم شیپ نو واغسته مثلا امدا قلب نو واغسته او د دې سر نو بیبل شکل دا واغسته فرض مثال دا مې راوسته اوس ته وګوره د دې ترنګ نو بدل کړ رنگ مزه شي ورکړ دا ګور ټول په سر باندې لای دا دویم دی واه خیر دی که چیرې ته غواړې دا عکس ټول روسته راشي سنتو بیک وکړه ټول نو شاته لاړ کوړ ټول نو مخ کې شي برینګ ټو فرنٹ ون مت لکھے تو ہڈ یہ وی واکس نشات لاشی سین بیکورڈ ور دین اللہ شات لاڑا لیول نمبر واڑے سین بیکورڈ کو ہڈ یہ وی دن مخی رشی برنگ فارورڈ برنگ فارورڈ کو ہڈ اٹو گروپ شفٹ شفٹ نی سب دین کلک اپ دین کلک اپ دین کلک اپ دین کلک اپ دین تر شفٹ دس کماتا گروپ تا ہڈ بیت ان گروپ شی ان گروپ بیت جدا جدا شو ہڈ ری گروپ کی دوبارہ گروپ کے دارے الائن کے چے توڑے خی طرف تک مثلا لیفٹ سینٹر توڑے صحیح شو رائٹ الائن سینٹر کی منظم کول غواړي الائن رائٹ ہوتے وړل غواړي ګوري خپل کي د ټول چاري باندې کلګو کې پر صورت کو غواړي روټیټ کې سلیکټ کړه سي مثلا ما په دې باندې کلګو کو دا سو درجه غواړي روټیټ شي تاو شي ختم کې یو شکل نو تاسو رسم شي مارس دا شو مثلا دا غواړي روټیټ کوم سمر روټیټ کول غواړي تا ول غواړي تاسو غواړي نوی درجه کی طرف تا نوی درجه ته چپ طرف ته ورټیکل او کو هوریزونټل مور اپشن دی د سیستم سره خپل غوړ 50 درجه باندې ځنا غوړ څو کوم ورټیټ کوم څو درجه 50 او هیڅ 50 اته مونږ ته خوخي ام دا اپشن چې مونږ دلته وایلې د دې ته بیا راوسی دي صحیح شو بل مونږ سره سلیکشن پین دی سم شکل نو چې مونږ سره اوس هغه دی کې راځي نو تاسو سره یو شکل دی دا غوړ هایټ کې او غوړ شوې دي خوش خبر باندې بس دې سپره